د اشرف غنی د راتک اصلي کیسه ښکاره شوه. د پخوانی حکومت د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب په متحده عربي اماراتو کې د پخوانی ولسمشر اشرف غنی سره لیدلی دي. نوموړي په خپل ټویټر پاڼې لیکلي چې کابل ته د اشرف غنی د ستنېدو اوازې بې اساسه دي. محب پرون یکشنبه ناوخته له پخوانی ولسمشر سره د یو تازه ګډ عکس په خپرولو سره لیکلي، ولسمشر غنی تل د افغانانو لپاره پر یوې داسې تلپاتې سولې باورمن او ورته ژمن دی چې ارزښتونه پکې تر پښو لاندې نه شي. هغه زیاته کړې، ولسمشر غنی اوس هم د ولس د خیر لپاره په داسې اساسي بحث ملاتړ کوي چې د هیواد د ټولو وګړو استازیتوب پکې وي. نوموړي دغه څرګندونې په داسې مهال کړي چې په دې وروستیو کې افغانستان ته د پخواني ولسمشر اشرف غنی د ستنېدو اوازې خپرې شوې وې. څو ورځې د مخه هم د ښاغلي غنی ورور حشمت غنی له ډویچې ویلي سره په مرکه کې په دې اړه ځینې څرګندونې کړې وې. نوموړي ویلي وو که افغانستان ته د اشرف غنی ستنېدل ګټور تمامېږي، نو نوموړی ستنېدو ته چمتو دی. حشمت غنی په دې وروستیو کې په متحده عربي اماراتو کې له ښاغلي غنی سره کتلي او دا څرګندونې تر هغې وروسته کړې وې. د یادونې ده چې افغانستان ته اشرف غنی د ستنېدو راپورونه وروسته له هغې خپاره شول چې د سولې په چارو کې د حکومت پخوانی وزیر عبدالسلام رحیمي کابل ته ستون شو. ولسمشر غنی د اګست په 15مه د طالبانو راتګ سره هممهاله له افغانستانه ووت او اماراتو ته ولاړ. تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ، کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.